خیال وساته دغه سپین ګیری پلار او دغه سپین سری مور دغه خیال وساته نن دغه د سپین چاری خیال وساته نن د عزت بند وړو دغه خیال وساته ستا د غلط حرکت بوج باندې ستا مور او پلار د بشرست کې ناستله نه وتله ستا مور او پلار د غم خاطۍ نه وتله نن هغه د چا غم خاطۍ نه شي تللی نن ستا د دې غلط حرکت په وجه نه د چا په چرکه کې هغه نه شي کېناستلی نن ستا د پنځه منټو د لس منټو د خواهشاتو د پوره کولو په وجه باندې ستا عزت من خاده دان لاړ د خاورو سره د هغې عزت ملاو شو نن ته دومره غیرت په تا کې نشته تا کې دومره حیا نشته دی چې د خپل مور خیال وساتې د خپل پلار خیال وساتې ته نن زه د خپل ورور ته یم او خپل پله دي پلاران چې کوم دي کومې چې میندې دي لږ تاسو هم په دې خپلو بچو باندې رحم وکړئ تا چې خپله لور بیا د ویلې معافي کوم زما خبرې سختي زه معذرت غواړم خو حقیقت دی انشاء الله تعالی نن چې تا خپل لور له موبایل په لاس کې ورکړی دی تش موبایل تا په لاس کې ورکړی دی په واټساپ باندې په ایمو باندې په میسنجر باندې چې هغه د پردو هلکانو سره رابطې کوي پردي هلکانو دې سره رابطې کوي ولې تړون دي ستا په دې خپل کور کې دومره نظر نه لګي دومره د خپل حال نه خبرېږي ستا لور چې کوم ده د پردو خلکو سره رابطې ساتي بل سره دې خبر دی چې په دې کور کې جنۍ ده زه ور سره رابطه ساتمه او ته د خپلې لور نه خبر نه چې خپل زوی له پلاس کې موبایل ورکړی دی ته د هغه چارج پړتال نه شي اخیستلی ته د هغه محاسبه نه شي کولی چې ته په څه استعمالې په دې باندې ستا موبایل کې نیسه دارنګې زه خپله لور او خپله خور چې زه د ډرایور سره یوازې ما کېنولي یو ډرایور مې اوس ورسکلی یسې په کالج ته وړي او سکول ته وړي او بیا د هغې سره په سیټ کې ناستې او ګپې شپې لګوي فساد خو د دې نه جوړ شوی دی چیرې څه کار دی چې د پردي ډرایور سره ګپې شپې لګوي په مخکې سیټ کې ورسره یوازې ناستې د موبایل رابطې ورسره وي دا خو موږ دا نقصان کړی دی موږ ظلم او زیاتی کړی دی لہذا معاشره موږ ټوله په خپله باندې ګنده کړه ګنې که ما د خپلې لور ما د خپلې خور د هغې خیال ساتلی ما په پرده کې ساتلی ما د دې آیات د لاندې هغې له ژوند ورکولی وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولی خپل کور کې اوسیږي بهر ته بغیر د ضرورت نه مه راوځئ او که ما خپل لور ته او ما خپل زوی ته د آیاتونو درسونه ورکړي وای مجارس کې مې کېنولي وای چې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مؤمنانو ته خپل نظرونه ښکته کوي قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن مؤمناتو ښځو ته وای چې خپل نظرونه ښکته کوي معاشره به ولې کندوې سوال دته کوم مینت دته کوم ټول نوجوانانو وروڼو ته ویم ټول نوجوانانو خویندو ته ویم دا ځواني موږ سره نه پاتې کیږي ورې دا ځواني یو څو ورځې د نه ختمېدو واله ده موږ باندې یو ټیم را روان دی دا وجود به کمزوری شي ومن نعمره ننکسه فی الخلق موږ چې چاته وایو عمر ورکړو بیا د هغه په اندامونو کې موږ کمزوري پیدا کړو نن دغه ښایسته مخ دا به کوت کېږي بیا ګورئ دا ښایسته یخته به خرابېږي دا ښایسته سترګې